اندازه کېږي چې دا بخښنه غواړم دغه یو زوړ نظم دی دغه وایم چې ملګري لږ زه به وایم چې یا راویښ شي یا هر څنګه دي لږ داسې اوده غونته ناست دي یا شاید موسم یخ یا څه وجه نظم عنوان دی زه او زړه ته خبر یې مودې وشوې چې زه او زړه مې هم په خپلو کې سره وران یو زړه مې زما نه مني زه مې د زړه نه منم زه مې د زړه مجرم یم زړه مې زما مجرم دی او موږ سره نه رغېږو زړه راته اوس هم دا پیغور راکوي چې نه د ځان دې کړم او نه د جانان دې کړم ایسته خطا دې کړمه ځان دې په مرګ واچو هغه د بل د کور شو د بچو مور هم شولې زړه راته اوس هم دا پیغور راکوي زه دې برباد کړم خو بربادومه به دې خو ته لږ صبر وکړه ډېره مننه زړه راته اوس هم دا پیغور راکوي چې نه د ځان دې کړمه نه د جانان دې کړمه ایسته خطا دې کړمه ځان دې په مرګ واچو هغه د بل د کور شو د بچو مور هم شوله زړه راته اوس هم دا پیغور راکوي زه دې برباد کړم خو بربادومه به دې نو تا ته هیله لرم تا ته محتاج یم یو ځلې راشه خیر دی موږ سره روغ که که نه موږ سره نه رغېږو اوف ما وزله روغ که که نه اوف ما وزله نه رغېږو ما ته خیر مه راځه خو زما دې زړه ته راشه زما دې زړه ته کښېنه زړه مې لږ پوهې که خیر دی ما دې نور نه تنګوي نور دې بس ستا نه غواړي زه هم ډېر ښه نه یم چې تا پرېښوده یم که زه د مرګ نه وم خو زه د ژوند هم نه یم ډېره مننه نو تا ته سوال کومه درته لمن نیسمه درته په خپو پرېوځم زه درنه نوره مینه نه غواړم زه درنه هېڅ نه غواړم یو ځلې راشه خیر دی ما اوس له روغ که که نه ما اوس له نه رغېږو ډېره مننه ما اوس له څنګ چې روغ شو خیر درته بیا لاړه شه خیر دی خپل ژوند دې وکړه درنه ګیله نه کوم همداسې ښه یمه مات ښه یمه خدای مې دې نه رغوي برباد ښه یمه ځکه هر څنګه یم خو تا ته مې ځان بخلی تا ته مې ژوند بخلی تا ته ژوند غواړمه خدای دې آباده لره خدای دې آباده لره منم چې ستړی کم ځکه چې دی ستړی ژوندون منم چې ستړی کم ځکه چې دی ستړی ژوندون ما کله کله په دې خپلو اوږو وړی ژوندون او ایله صحیح مې د امید کشتۍ ته اور ورته کو ایله صحیح مې د امید کشتۍ ته اور ورته کو ایله صحیح مې که نه یاره اوس دی مړی ژوندون ایله صحیح مې د امید کشتۍ ته اور ورته کو ایله صحیح مې که نه یاره اوس دی مړی ژوندون او څه لږ ډېر تا کړمه خراب څه په ځان نه پوهېدم اوس د لیدلو نه دی داسې مې دی کړی ژوندون څه لږ ډېر تا کړمه خراب څه په ځان نه پوهېدم اوس د لیدلو نه دی داسې مې دی کړی ژوندون او دلته که ساه اخلم نو هم ځان ته تکلیف رسوم داسې تو شوی له بدن مې لکه پړی ژوندون ډېره مننه دلته که ساه اخلم نو هم ځان ته تکلیف رسوم داسې تو شوی له بدن مې لکه پړی ژوندون او منم چې مړ وم ګل زمان تا ژوندی کړی یمه د حیات جام نه مې څاڅکې اړی ژوندون ډېره دا ته مننه او بس ته تنګ شوی یم د هر یوې رشتې خدایه غزل مومند صاحب بس ته تنګ شوی یم د هر یوې رشتې خدایه او ما ځان ته غواړې او که ته راته راځې خدایه راپسې شوي دي ما وجنې بې نیټې خدایه عجیب صاحب راپسې شوي دي ما وجنې بې نیټې خدایه او راپېغلې شوي څه کاپرې اندېښنې خدایه راپسې شوي دي ما وجنې بې نیټې خدایه او راپېغلې شوي څه کاپرې اندېښنې خدایه او داسې قید یم خپل اثاره پکې هم قید شوي داسې زندان دی چې نشته دروازې خدایه داسې قید یم خپل اثاره پکې هم قید شوي او داسې زندان دی چې نشته دروازې خدایه او په دې غرض شاید شیخوک شي په دې غرض شاید شیخوک اکثر یې ځکه پرېږدم په دې غرض شاید شیخوک اکثر یې ځکه پرېږدم او ورسره چغې کم نکونه چې کړم پرې خدایه او دغه غزل چې کلاریدم نه ما به ضد کو چې ږدمه ځواني کلاریدم نه ما به ضد کو چې ږدمه ځواني او ښه پوهېدمه چې په دې داو به بیلمه ځواني او زه څه خبر ومه چې زه به هم مجنون یادېږم او زه څه خبر وم چې برباده به کړم سمه ځواني زه څه خبر ومه مننه زه څه خبر ومه چې زه به هم مجنون یادېږم او زه څه خبر وم چې برباده به کړم سمه ځواني او څه لږ ډېر تا کړمه خراب زه څه خبر ومه چې زه به هم مجنون یادېږم او زه څه خبر وم چې برباده به کړم سمه ځواني او عجیبه نه ده چې خپل ځان ته بلا شوی یمه عجیبه نه ده چې خپل ځان ته بلا شوی یم او عجیبه نه ده چې په خپلو لپو څکمه ځواني او څنګه به وخاندم په دې منافقت دور کې څنګه به خلاصه کړم سپین سترګې ستا د غمه ځواني ډېره مننه څنګه به وخاندم په دې منافقت دور کې او څنګه به خلاصه کړم سپین سترګې ستا د غمه ځواني اوس نو مجبور یم ګل زمان دغه یو لاره راځي اوس مجبور شوی یم په هر کش پسې ځمه ځواني ډېره مننه دیوال صاحب یو ځل بیا هم مبارک ډېره مننه